دی وجنه یو روایت کې راځي یو ځل محدثین راجم د خپل مینس کې یو زنانه رااله د مسلې تپوس کوي د محدثینو نه. هغه زنانه غاسله د غسل ورکون کې د مړو له و یره جی کور کې یو مړی شوی دی او زه په حالت د بیماری کې یم، ماهوارۍ کې یم، حالت د هیڅ کې یم، نو ای زه دغې مړي له د میت له غسل ورکولی شم دې زنانه له؟ محدثین ناست یو بل ته ګوري، د احادیثو لوی لوی حافظان موجود دي او د مسلې علم نشته. لږ ساعت پس امام اباسور رحمه الله لوی فقیه دی، امام منیف رحمه الله شاګرد دی، دی روان دی. دی وکاته وی بی بی ال تورشه آغا فقیه را روان دی، راغه نه د مسلې تپوس وکړه. دی چې ورله هغه نه تپوس وکړو ویل مسله دا د هغه ورته فورا په روانه کې مسله بیان کړه، بس ویل بالکل جایز دی غسل ورکړه. محدثین وی په څه دلیل باندې؟ وی یره نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا هغې سر به عایشې رضی الله تعالی عنها انځو، په هغه حالت کې هم د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر مبارک انځلی دی چې عایشه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین په حالت د ماهوارۍ او هیڅ کې ده. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سر کې ګمنځ کړي ده، سر یې ورله ګمنځ کړی دی. نو چې کله یو ژوندي انسان لا سر انځل دام د غسل یو حصه دا کولی شي، نو بیا مړي له به درجه اولا کولی شي. هغه محدثینو چې دا واورېده فورا شروع شو ویل دا حدیث ما ته په پلان کې سند سره را رسېدلی، بل وایي ما ته په پلان کې سند سره، بل وایي ما ته په پلان کې سند سره. زنانه ورته وایي اینما کنتم الی الان، د اوسه پورې تاسو چېرته تللي وئ؟ او دې وجې نه محترمو که په دین کې فقاهت یو انسان ته نه حاصل، نو محترمو دې هغه بلکې د دې شیطان کله کله د ده ګمراه کول د ده ورته اساني بیا. دې وجې نه حدیث کې راځي فقیه واحد اشد علی الشیطان من الف عابد. د یو فقیه ګمراه کول دا شیطان ته ګران دي، د زرو عبادت گزارو صوفیانو ګمراه کول ورته آسان دي.